بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دین مخکی چې مونږ کوم کلاسونه اخیستی وي یعنی مونږ په کسٹمر او ټیبل چې وغه مخه په ډیټیل باندې سیل ټیبل دا په ډیټیل باندې مونږ ڈسکس کړیو چې پیل نیم د ټاټا ایف او دا به تاسو څنګه ورکول او ورکوي یعنی هغه ټوټلی مونږ چې شو په دې کې یو قسم لا ډسکس کړیو اوس مونږ چې را مونږ با مثال کې تور باندې چې زموږ سره دا کم ٹیبل را سره موجود کسٹمر دے کم سیل ٹیبل دے دے بمنگ پام سنگا کریٹ کو یعنی پام وہی چتا پام منگ دے دا پارا استعمال ہو چھو اس مثال کے طور بانی ز ڈیٹا انٹری پرپس پا پرپس دا پارا منگ چشے کو پام چی دے منگ استعمال ہو یعنی پام از یوز پر ڈیٹا انٹری پرپس یعنی دے دا پارا منگ چشے کو پام کریٹ کو تو تاسو بلار چی کریٹ تا پا کریٹ چی کل تاسو کلک ہو کنو پام زمانگ سرا پا مختلف طریقو بانا چی شے کی گی غزمانگ سرا کریٹ کی گی نو زو ہم چی یارا پام چی زکل کریٹ کو مزی پا دی طریقہ کریٹ کن تاسو بلار چی دی پام تا پا دی بانا با تاسو شے ہو کی کلک ہو کی چی کل تاسو پا پام باندا کلک ہو کنو بیا برا شے او دا پا دی زگن نا چی شے کی ختم کی لکس پا دی زگن کی تاسو خیلو کی دماغ سرا دا پام چی کم دی آل ری چی شے دی موجود دی نو چی کل ز پام کریئٹ کوم نو ما په پام باندې کلیک وکړو بیا به راشي او دا به چشې کوي په دې سیو باندې به کلیک وکړي چې کله په سیو باندې کلیک وکړو په دې ځای کې به راشي کسٹمر نو ما ورته ولیکو د دغه دپاره چې کسٹمر پام دا ما اوکے کړو چې کله ما اوکے کړو نو زه به اوس دا چشې وکړم سیو به کړم او په دې باندې به ډبل کلیک وکړم چې کله ما ډبل کلیک وکړو زما سره به دا پام اوس دغه شي لکه اوس په دې ځای کې زه چینجز به کول غواړم چینجز کول دا غواړم چېرې زما سره دا کم پام دی نو دا زما سره سیټ دی خو چې دا تصویر زه د دې ځای نه راوچت کړم په دې ځای باندې چې شی کوم یو قسم لا ایډجسټ یې کړم نو تاسو به لاړ شئ پام ته په پام کې به تاسو لاړ شئ بیا ډیزاین ویو ته چې کله په ډیزاین ویو باندې تاسو کلیک وکړئ نو تاسو ته به دا ټیبل راوړي په دې باندې به سنگل کلیک وکړئ بیا به یو کلیک په دې کرسر دا کوم نشان چې جوړ شوی په دې باندې به یو کلیک تاسو وکړئ وہ زدی چې دا کم سایز دی دا سایز نو سر لکړ دی چې دا سایز دی زلک چې شي کوم ور کوټه کم بیا دا تاسو د دې ځګن نه دې ځګن فور شي شي کوي ډریک کولای شي بیا به تاسو راشي دې باندې با کلیک وکړي بیا بدل تک کلیک وکړي او دلته با کلیک وکړي چې کله تاسو دې دوانه باندې کلیک وکون بیا به رائټ کلیک وکړي دا به دې ځګن نه شي شي کوي کاټ کوي بیا به راشي دې باندې با کلیک وکړي دلته به رائټ کلیک وکړي دا بدل تک شي کوي پیسټ پی کوي چې کله تاسو پیسټ لو اوس دې ځګن کې زما سره دوه کالمونه شو دا زما سره کریئټ شو لکه دا فارم ولا زه هم چې را دا کالم چې دنه دا ته زو ډیلیټ کول غواړم نو ډیلیټ کالم زما سره دا پټو والا پاتې شو دا لګ ری سایز کای ولې چې بده کې تصویر زو دا کول غواړم پیسټ کول غواړم چې را تصویر زما سره په دې ځګن کې شي شي پیسټ شي نو تاسو بیا لاړ شئ سیو باندې به کلیک وکړئ بیا به راشئ په دې باندې به ډبل کلیک وکړئ چې کله تاسو ډبل کلیک وکړو اوس ګوره چې کوم پام و هغه پام تا ته راواوښتو په دې کې ته اوس چینجز کولی شئ په دې ځای باندې ته تصویر شی لګولی دا تصویر ته ووایه چې یاره زه په دې طریقه باندې کول نه غواړم نو دا د دې ځای نه څه شی کته یو قسم ده ډیلیټ یې کړه ساری لاړ شه پام ته په پام کې بیا لاړ شه ډیزاین ویو ته او په دې تصویر باندې کلیک وکړه او دا د دې ځای نه څه شی کړه ختم کا تو اس وی چیر دا دی نز اٹیچمنٹ را واسطہ لوار نو گورا اٹیچمنٹ په دوه طریقو باندې کیږي یو دا طریقہ وا چې دا کوم آل ریډ نو سره د مخ کې نه وا په دې باندې تاسو کلیک وکای او چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړئ دلته تاسو تصویر را واستې شي یعنی څنګه ول را واستې شي بیا اوپن باندې کلیک وکړئ په دې ځای کې باندې بیا کلیک وکا او لارشا ایڈ کا په ایڈ باندې کلیک وکړئ په ایڈ کې تصویر روښت کښې په کم ځګنی کې ساسره سره تصویر موجودی هغه باندې کلیک وکړه لکه دا تصویر دی او دا اوکے کا او بیا ایډ کړه ګوره ستاسو سره به تصویر شیشې شي دلته درسره به راشي خو که په دغه طریقه باندې ته کول نه غواړې بله طریقه زموږ سره دا ده چې ته وایې چې یاره دغه کم طریقه چې دم دا طریقه نه ده سیټو نو زه هم چې یاره د اټیچمنټ په ذریعه باندې زه څه شل وکړم دا تصویر دلته راول نو دا دې ځای نه ډیلیټ کړي چې کله تاسو ډیلیټ کړئ نو په دې ځګنی کې تاسو خیال وکړئ په دې مور باندې به تاسو کلیک وکړئ چې کله کلیک وکړئ دلته راغلی اٹیچمنټ په دې اٹیچمنټ باندې کلیک وکړئ اوس په ماوس کې د رایټ د لیفټ سایډ بټن پرې سونی سي دا ښکته چې شي کوي ډرې کوي تصویر پکې جوړ کړئ چې کله تصویر پکې تاسو جوړ کړو نو په دې ځګنی کې زموږ سره اوس دوه کالمونه خو یو دا کالم دی دا ته ډیلیټ کړئ اوس دا چې دی دا زموږ سره باوندي یو کالم چې دی نه هغه د بل سره کنیکټ دی
خو په دې ځایګونو کې تاسو خیال وکړئ، دلته یې لیکلی چې دا زموږ سره څه شی دی، انباوند دی. نو تاسو به څه شل وکړئ، په دې باندې به رایټ کلیک وکړئ، بیا به راشئ پراپرټیز ته. په پراپرټیز باندې چې کله تاسو کلیک وکړو، نو ستاسو سره به دا پراپرټي شیټ راواوړي. دلته زموږ سره پارمیټ دی، ډیټا ده، ایونټ دی، ادر دی، آل دی، یعنی مختلف قسم کې ډیټا شیټ یې موږ ته راواړه. نو تاسو په دې ډیټا باندې کلیک وکړئ. په ډیټا کې بیا دلته لیکلی چې کنټرول سورس، په دې باندې چې کوم دا کرسر دی په دې باندې به کلیک وکړئ، او یخ ته به راکوشي په دې فوټو باندې به کلیک وکړئ. چې کله تاسو په فوټو باندې کلیک وکړو، بیا به راشئ، دا به سیو کړئ دې ځای نه، او بیا به راشئ په دې ځای باندې به ډبل کلیک وکړئ. چې کله ډبل کلیک وکړو، اوس مثلا دا ما پنځمه نمبر انټری وکړله، شپږ دریم نمبر انټری ده، اوس په دې کې زه تصویر ایډ کول د چا غواړم، په دې باندې به کلیک وکړو. اوس په دې ځای کې خیال وکړئ، ما سره هغه اٹیچمنٹ دا دې راوغوښتو، په دې اٹیچمنٹ باندې تاسو کلیک وکړئ، بیا لاړ شئ دې ایډ ته، بیا لاړ شئ چې ستاسو سره په کوم ځایګونو کې تصویر موجود. لکه اوس مثلا زه هم چې زما سره یو تصویر په دې ډیسکټاپ باندې موجود دی، د طاهر، په دې باندې کلیک وکړه، دا اوکے کا، بیا یې اوکے کا. ګوره په دې ځایګونو کې زموږ سره هغه د طاهر چې کوم تصویر هغه زموږ سره څه شی شو، په دې کې ایډجاسټ شو را سره. د دغه نه علاوه په بل کې ته ایډ کول غواړي، لکه د سهیل تصویر ته ایډ کول غواړي، لاړ شه دلته په دې ځایګنی باندې کلیک وکړه، بیا لاړ شه ایډ ته. دې ځایګنی کې تاسو زما سره څه تصویران کم دي، یعنی تصویران راسره ډېر نشته، بل یو چیز به پکې زه ولګوم. لکه اوس مثلا زه وایم چې یاره دې ځایګنی نه علاوه زما سره په دې باندې چې بل کوم تصویر راشي، زما سره دا راشي، دا څه شی کې تاسو ایډ یې کوي بھائی، اوکے کوي، دا دې بل تصویر رالی. دا نه علاوه په دې کې تاسو ایډ کولای شئ، لکه د کاشف دا زما پنځه شپږ انټرین ما آلریډي د مخکې نه کلي دي، هغه انټرین زما سره سیو دي. دغه نه علاوه په نوي انټری کې ته کول غواړي، نوي انټری په کې هم ته کولای شي یو سټاپ باندې کلیک وکړه. یا دې ځایګونو کې مثلا نور هم چېرته دا ګرافیک والا دي سیټ، دا اوکے کا، دا اوکے کا، دا هم زموږ سره وشو. دغه نه علاوه زموږ سره بیا دا شپږم نمبر اخیرنی انټری ده، بیا لاړ شه ایډ ته، ایډ کې ډیسکټاپ ته لاړ شه. وویل چې یاره دې ځایګونو کې زما سره دا تصویر دی، دا اوکے کا، اوپن کا، بیا یې اوکے کا. اوس اووم نمبر انټری چې دغه زموږ سره نشته، خالي ده. اوس په دې ځایګونو کې ته انټری کول غواړي، دې ځایګونو باندې کلیک وکړه، په دې ځایګونو کې نوم ورکړه چې یاره اسماعیل، بیا لاړې ایڈرس ته ورکړو. ګوره اٹومیټیکلی په دې ځایګونو کې سات نمبر وه، دا سات نمبر مانه دی ورکړی، څنګه ما انټری سټارټ کړه اٹومیټیکلی واخلو. هېڅ کې ته ما ولیکو چې یاره د ښار ایډرس یې بل زموږ سره څه شی دی، بل یې زموږ سره ښار دی، کسټمر ټاون کې مې ورته ولیکو چې باجه وړ دی، دا یې زموږ سره زیپ کوډ دی. دغه نه علاوه پاکستان دی، دا هم تاسو چینج کولای شئ. لکه اوس مثلا یوازې پاکستان کې دی، مختلف قسم کې اپشن ما ورکړي، تاسو چینج کولای شئ. کسٹمر ډیټ هم تاسو ورکولای شئ، په دې باندې کلیک وکړه. مثلا زه وایم چې زموږ سره دا شو، بیا اکټیو دی، اکټیو نه دی، دا شو کسٹمر نوٹ. په دې ځایګنی کې مو ته تاسو سیدي کولای شئ چې اوس مثلا کسٹمر نوٹ کې خو ما ولیکو چې یاره دا زما سره څه شی دی، ټیچر دی. سبسډیز هم تاسو ورکولای شئ، ما د پندرہ نه اباو ورکلې وه، چې د پندرہ نه اباو ورکولای شئ، د پندرہ نه لاندې ته نشئ ورکولای. نو ما وویل چې یاره ساتره دي شي زموږ سره سبسډي، بیا راشئ دې تصویر له، راشئ اٹیچمنٹ له، ایډ باندې کلیک وکړئ. یعنی په دې کې تاسو اوس تصویر ایډ کولای شئ. لکه اوس مثلا زه وایم چې یاره زما سره دې دا تصویر شي، او دا څه شی کوي، اوکے کوي، بیا یې اوکے کوي. اوس تاسو څه شل وکړئ، لاړ شئ په دې باندې کلیک وکړئ. ما چې کوم اووه انټری نیکلی د اسماعیل په نوم باندې، اخیرنی لاس انټری ده، اوس ته څه شل وکړه، دا دې ځایګونو نه سیو کړه، لاړ شه کسټمر ته، کسټمر باندې ډبل کلیک وکړه. ګوره دلته تاسو خیال کوئ، زما چې کوم کسٹمر پام دی او کوم کسٹمر دی، نو ګوره ما دا د اسماعیل نوم نوي انټری وکړله، هغه اٹومیټیکلی دلته څه شی شوله زموږ سره ایډ شو. تصویران به هم دې ځایګونو کې زموږ سره ډېر اٹیچمنټ راغلي دي، چې یاره تصویر اوسه تا څه شی کړی دی، هغه دې اوسه اٹیچ کړی دی. بیرته راشه دې باندې کلیک وکړه ډبل، نو ګوره تاسو اوس پریویس ریکارډ ته دې ځایګونو نشئ تللی، او د دې ځایګونو نه تاسو څه شی کولای شئ، لاس ریکارډ ته، او د دې نه لاس ټیکټ، او د دې نه تاسو خوا ته چې دا کوم نشان دی، دې باندې چې کلیک وکړئ، نیو پیج، نیو دغه چې دی، نیو تاسو تللی شئ. نو دا زموږ سره څه شی شو، دا زموږ سره ټیبل شو،
او ساری پام شو چې را په پام کې وتا سو انټری څنګه کوي تصویر مب کې څنګه ایڈجسٹ کوي انتهائی اهم کلاس ته نه نه نو کوشش وکړئ چې تاسو پریکټیکلی ورک وکړئ د نننۍ ورځې لپاره دا کار کافی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.